سلامونه ستړي مشه تاسو د شمشاد مهارنې خبری ټولګه غوړې په سر کې هم پام وکړئ د څو مهمو خبرونو سره. ناټو بیا د مرستو ټټر واه خدا افغان حکومت په اداره باور کم دی واقعت باندې منګه ظرفیت د دې لري چې دې نه کوي ځکه امکان نشته حکومت د پارلماني ټاکنو لپاره اراده نه لري خو کافي اندازه وخت ځای شوی دی او دغه وخت حکومت ځای کړی ده اوس تقریبا ناشونی دی د زورواکو له خدمت خلاص شول زرګونه پولیس نن له دندو ګوښه کړل چې از جمله 1102 نفر شه از عبدالله سوالی شامل دا ولایت تنفیذ فعالیتونه یې کابو نیم راټیټ شوي په انټرنیټ کې د داعش ډلې اکاونټونه تړل شوي اوس هم بشپړ خبرونه د وارسا کانفرنس د اجنډا مهم ټکی د افغانستان په تړاو خو د افغان حکومت په اداره سر د وسه شکونه دي کارپوهان وایي د ملي والی حکومت به ونتوانیږي چې د مرستو لپاره شوي ژمنې په خطوګه اداره کړي خو د ارګ مطبوعات بیا وایي نړیوالو ته قناعت ورکړل شوی د ناټو غړیو هیوادونو غونډه د ځل د پولند په مرکز وارسا کې ترسره شوه افغان دولت د دې غونډې مرستو ته سترګې په لاره دی او ویل کیږي افغان ولسمشر او اجرایه رئیس له منظم پلان سره په وارسا غونډه کې ګډون کړی دی نړیوالو یو ځل بیا په دې غونډه کې د افغان دولت د ملاتړ لپاره تیرې ژمنې تازه او د یو لړ نورو مرستو ژمنه هم کړې ده خو د شنونکو اندېښنې دا دي چې افغان دولت یوازې د پلان خبره کوي او په عمل کې پاتې راځي شنونکي او د ولسی جرګې غړي په دې نظر دي چې یو ځل بیا به د تیر په څیر د مرسته شویو پیسو ډیره برخه شخصي جیبونو ته لاړې شي په واقعیت باندې موږ ظرفیت د دین له لورې د دین څخه استفاده وکړو د پاره دې چې موږ شخصي ګټې نسبت ملي ګټو ته ډیرې معتبرې ناټو یا نړیوال هم په دغه تیرو 15 کالو کې یا 14 کالو کې کم تعهدات چې کړی دي 100% په هغه باندې نه دي درېدلي د وخان نپال بیا وایي افغان دولت ژمن دی چې د ناټو غړي او هیوادونو د مرسته کیدونکو پیسو رونه حساب به نړیوالو ته ورکړي د پیسو د مصرف په اړه باندې به موږ هغوی ته حساب ورکو ستاسو کومه پیسې څومره پیسې په کوم ځای کې مصرف شوی دی کورنۍ چارو وزارت بیا د نړیوالو د اوږدمهاله مرستو په ژمنو خوشاله دی نو هغه اړتیا چې موږ لرو په امنیتي ځواکونو کې هغه هم د نړیوال سره مطرح شوی دی په تجهیزاتو کې په روزنه کې نو موږ هم دې ته هیله من یو چې تر راتلونکو څو کلونو کې به دغه ټولې اړتیاوې زموږ رفع شي او دا کومکونه به دوامدار وي افغان ځواکونه له 4 کلونو راهیسې د نړیوال ثبات ساتلو په جګړه کې بوخت دي خو ناټو او نورو مرستندویانو یې تل د سمبالښت او پیاوړتیا لپاره ژمنې کړي خو ډېرې هغه نه دي عملي شوي ناټو د وارسا په سرمشریزه کې له افغان ځواکونو سره تر راتلونکو 3 کلونو هر کال یو میلیارد ډالر مرسته کوي د ناټو سرمنشي ویل دغه مرسته له امریکا او متحده ایالاتونو پرته د ناټو نور غړي هیوادونه ورکوي په دغه سرمشریزه کې ناټو سازمان همداراز پریکړه وکړه چې په افغانستان کې به د 2018 کال تر پایه خپل نظامي حضور ته دوام ورکوي لومړی موږ پریکړه وکړه چې د غوڅ ملاتړ ماموریت ته به تر 2018 کال وروسته د سیمې حالت ته په کتو سره دوام ورکړو زه همداراز د امریکایي ځواکونو د شمیر په اړه د ولسمشر بارک اوباما له پریکړې هرکلی کوم ما همداراز په دغه ماموریت کې د ناټو د نورو مهم غړو هیوادونو لکه جرمني ایټالیا او ترکیې ګډون او هغه هڅې ستایلي چې په پوره ژمنتیا سره یې ترسره کړي دي د حضور پراخیدو په اړه اندېښنې په ډېرې دودي وکیلان وایي داعش نه یوازې په ختیځ کې خپل حضور پراخ کړی بلکې شمال ته هم مخه کړې دوی وایي که حکومت یې په جدي ډول مخنیوی ونه کړي ټول هیواد به له ګواښ سره مخ کړي په ولسي جرګه کې د وکیلانو خبرې پر بېلابېلو موضوعاتو ورڅرخېدې خو د داعش تازه فعالیتونو په تړاو اندېښمن و
استازي داعش د طالبانو او نورو وسلوالو ډلو ترڅنګ د هیواد د امنیت لپاره ګواښ بولي او وایي په دې وروستیو کې یو ځل بیا فعالیت پیل کړی. وکیلان وایي داعش د ختیځو ولایتونو ترڅنګ اوس په شمال کې هم فعال شوي او نامنی جوړه کړي. دوی له حکومت غواړي چې د داعش پر ضد دي جدي عملیات وکړي. داعش بله یک تهدید جدیدی در کنار تروریست و طالبان در افغانستان هست. پس به این ترتیب نگرانی که شما اعضای محترم دارین در سطح ننگرهار، در سطح ولایت کنر و نورستان و اخیراً در بدخشان تراکم پیدا کرده و یک تهدید جدی در ولایت‌های شمال افغانستان هست، در این راستا هم ما مخاطب میکنیم ارگان‌های امنیتی افغانستان و رهبری حکومت در پیوند با این پدیده جدید و تبعیض که برای افغانستان جدی نگران کننده هست و اقدامات عملی خود داشته باشه. دلته په عمومي غونډه کې د ولسی جرګې رئیس خبرداري ورکوي چې د هغو وکیلانو نومونه به د رسنیو له لارې په خپلو ولایتونو کې موکلینو ته اعلان کړي چې جرګې ته نه حاضرېږي. غیر حاضری وکلا از طرف هیئت اداري مطابق به اصول جدی گرفته شده. ما هیئت اداري د این راستا تاکیدمان به این بود که در سطح ولایات افغانستان باید غیابت وکسیوا باید به نشر سپاریده شود. دارالانشا با همکاری رئیس عمومی رادیو تلویزیون ملی این مسئله صحبت شد و نهایی شد. در این راستا ما جدیت خود داریم. رمضان بشردوست بیا د ولسی جرګې غړي د افغانستان د بدمرغۍ لامل ګڼي او زیاتوي چې ولسی جرګه د فساد ستره سرچینه ده. وکلای محترم، همونطور که من گفتم، امید است که شما غضبناک نشوین، قهر نشوین. کل فساد در اینجاست، در این تالار است. بدبختی افغانستان عاملش اینجاست. وکیل در همه جا گفته می شود که افراد خود مقرر میکنه، زمین غصب میکنه، مردم را تکوب میکنه، واسطه می شود، با وزیر بر اساس قوم، زبان، مذهب تنظیم رای میدهد و ای باعث بدبختی ما. له دې وړاندې هم پر وکیلانو د بډه اخیستو او غیر قانوني مقرروي تورونه لګیدلی وو، خو د ولسی جرګې اداري پلاوی بیا دغه تورونه په کلکه رد کړي. د ټاکنو خپلواک کمیسون حکومت د ولسی جرګې د ټاکنو په ترسره کولو کې په ناغېړۍ تورنی. دغه کمیسون وایي حکومت د ټاکنو لپاره اراده نه لري او سږ کال بیا هم ټاکنې ناممکنې بریښي. ارګ بیا وایي چې د ټاکنو لپاره قوي اراده لري او په دې اړه یې ځانګړې جرګګۍ ټاکلې. د نړیوالې ټولنې له ملاتړ سره په افغانستان کې ولسواکۍ له ګواښ سره مخ ده. تازه په دې اړه د ټاکنو خپلواک کمیسون خپلې اندېښنې په ډاګه کړي دي. د دې کمیسون وایي نور محمد نور وایي باور نه لري چې سږکال د ولسي جرګې او ولسوالۍ شوراګانو ټاکنې ترسره شي. دوی حکومت تورنوي چې په دې اړه غوت دریز نه لري او په وینا یې له ورځې بلې ته فرصتونه له لاسه ورکوي. په کافي اندازه وخت ضایع شوی ده او دغه وخت حکومت ضایع کړی ده. اوس تقریبا ناشونی ده چې د تله یا میزان په څلورویشتمه نېټه چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون اعلان کړی وه د ولسی جرګې او د ولسوالۍ د شوراګانو ټاکنې ترسره شي. حکومت بیا د ټاکنو ترسره کېدو لپاره د کلک ارادې خبره کوي. د ولسمشرۍ ماڼۍ یو ویاند واخان مینهپال وایي حکومت همدا اوس د ټاکنو ترسره کېدو لپاره په اساسي کارونو بوخت دی. نو د افغانستان حکومت د ټاکنو ترسره کولو لپاره اراده لري او دغه اقدامات چې سوي دي دا معنا ورکوي چې موږ ټاکنو ته د ټاکنو ترسره کېدلو لپاره ژمنتیا لرو، ټاکنې به ترسره کړي. ولې د نېټې اعلان شې دی دا په کمیسیون پورې اړه لري. باور دا ده چې راتلونکي ټاکنې په ټاکنیز نظام کې د اصلاحاتو لپاره ځنډول شوي. هغه اصلاحات چې ملي شورا یې پرې قانوني لارې تړلې دي او اوس د ولسمشر ټاکنیز فرمان د ملي شورا په تالارونو کې تر جنجالونو لاندې دی. زموږ د مجلسینو له ګټ کمیسیون څخه هیله لرو چې دغه فرمان تایید کړي تر څو ټاکنیزو اصلاحاتو ته لاره پرانستل شي. دا ټولې خبرې په داسې حال کې ترسره کیږي چې د پارلماني ټاکنو وخت تیر شوی او د ولسی جرګې د تقنیني دورې وخت هم اوښتی، خو لا هم پخواني استازي په جرګه کې ناست دي. کورنیو چارو وزارت په تازه اقدام کې په سلګونو هغه سیمه ییز پولیس له دندو ګوښه کړي چې د زورواکو تر نفوذ لاندې وو. د دغه وزارت چارواکي وایي یادو سیمه ییزو پولیسو د قانون خلاف خپل سرې چارې ترسره کولې. چارواکو همداراز هغه سیمه ییز پولیس هم له دندو ګوښه کړي چې عمرونه یې ډېر او یا هم ماشومانو. د کورنۍ چارو وزارت د سیمه ییزو پولیسو مشر علي شاه احمدزی وایي هغه سیمه ییز پولیس یې له دندو ګوښه کړي چې د بانفوذ او زورواکو تر ولکې لاندې وه.
د نوموړي په خبره دغه سیمویزو پولیسو قوانین تر پښو لاندې کول او قانون ته درناوی نه کوي. تعداد 1350 نفر کې تحت تاثیر افراد بانفوس قرار داشته، یعنی زورماندا بوده، قوانین رعایت نمی کردن، اگر می کردن هم نیمه فوق العاده یا پورا چی نبوده، تحت تسلط نبوده، که از جمله 1102 نفرشه از ابدا ولسوالی شامل دا ولایت تنقیس و با در نظر داشت ضرورت در سایر ولسوالی هایی که ضرورت به پلیس محلی داشته دوباره تنظیم تشکیلاتی کردیم. د سیمیز پولیس چارواکی وایي د تیر کلونو په پرتله د سیمیز پولیسو مرجوبلې کچه 40% راکمه سوې او هغه سیمیز پولیس یې له دندو لیرې کړي چې زیات عمر او کم عمر درلودونکي وه. افراد زیر سن که بسیار مهم بوده، خوشبختانه که در گزارشی که شما آگاه هستین پلیس محلی چندین جای یاد شده در گزارش حقوق بشر در ملل متحد و این فعالیت و اصلاحات ما را هم نادیده نگرفته که از جمله زیر سن 18 سال و یا بالاتر از 50 ساله که مردم در اوجه جذب شده بود و هم تسبیح کاری شده که خراب طرز العمل جلب شده بود. د کورنی چار وزارت د امتی موین مرستیال سالم احساس هم د سیمویزو پولیسو له موجوده امکاناتو او پرمختګونو خوښ بریشي. گواکی پولیس محلی در اقتداد ولسوالی ها خیالی است یا به یک شکل یا دیگه شکل حیط ارزیابی که در سه مرحله حیط مشترک البته به ولسوالی ها و ولایات مختلف البته سفر کردند، فعلا ما در مجموع کل 94% پرسنل پلیس محلی ما موجود است و مشغول وظایف خود هستند. در مورد تعلیم و تربیه 85% پرسنل پلیس محلی ما تعلیم و تربیه دیده. سیمه ایز پولیس په 1999 کال کې د بهرنیو ځواکونو قمندان دیوید پیش روس په غوښتنه رامنځته سول چې اوس مهال 10,000 سیمه ایز پولیس د هیواد په 190 ولسوالۍ کې فعالیت کوي. د کورنۍ چارو وزارت وایي یوازې په بامیانو، خوست، نیمروز او پنجشیر ولایتونو کې سیمه ایز پولیس موجود نه دي، ځکه چې په یاد ولایتونو کې امنیت ښه دی. د حزب اسلامي رهبری شورا غړي جمعه خان همدرد، مشر زوی ګل رحمان همدرد، د بلخ سرپرست والی د خپل کورنۍ په تورور تورنۍ همدرد وایي تېره ورځ د عطا محمد نور وسلوالو په همدې مخبرې برید کړی و. عطا محمد نور ته نږدې سرچینې بیا کیسه بل ډول بیانوي. د جهادي قمندان او حزب اسلامي د شوراګانو اجرایوي مشر جمعه خان همدرد زوی ګل رحمان همدرد وایي چې د دوی د کورنۍ د ترور د دسیسې تر شا د بلخ سرپرست والي عطا محمد نور لاس درلود. نوموړي په مزار شریف ښار کې یوې خبري ناستې ته وویل چې تېره ورځ یې د ورونو په ګډون د کورنۍ غړي د بلخ ولسوالۍ علمخیلو کلي ته د اختر مبارکۍ لپاره تللي وو چې په لاره کې د نامسوله وسلوالو له کمین سره مخ شول. همدرد زیاته کړه چې په ډزو کې د دوی درې محافظین ټپیان شوي دي. پرون زموږ د وژلو تابعه نیول شوې وه، اما موږ الحمدلله بد شو، خو زموږ درې ورونه زخمیان شول. هغه سربازان چې زخمیان شوي هغه هم زما ورونه دي. متاسفانه دغه ټول ناخوالې بدبختانه د داسې یو چا لخوا نه کېږي چې د هغه مسؤول دی د موږ د امنیت نیولو د ولس د امنیت نیولو وظیفه لري. ښاغلی عطا محمد نور تحریک آمیز کارونه کوي، حکومت مرکزی هم په تشویش کې چې ګواکې که زه نه یم په دې ولایت کې نو دغسې جنجالونه به وي. ښاغلی همدرد د خپلو خبرو په دوام کې وویل چې په بلخ کې سیمه ایز پولیس او ولسي پاڅون کوونکي د بلخ په سرپرست والی پورې تړلي دي او هغه ترې د ځان د ګټو په خاطر کار اخلي. 100% افراد یا پولیس محلی مربوط به آقای نور است، خیزش های مردمی مربوط به آقای نور است. من یک مثال کوچکش برای شما میگم. در کشیندی بین دو قماندان درگیری بود، بنای نظرگل و محمود. این مربوط به کی است؟ خب معلوم است مربوط به آقای نور است. په ورته وخت کې د بلخ د سرپرست والی ویاند منیر فرهاد بیا د ګل رحمان همدرد خبرې نه مني او وایي چې همدرد غواړي د بلخ له روان حالته د خپل ځان په ګټه ناوړه استفاده وکړي. ادعای ازی کاذب است، کذب است. میخواین که جرایم خود پوشانیده داشته باشن و بالای بیخن هر کس خود به اصطلاح آویزان میکنن مندازن که تا باشه از این اوضاع به نفع خود سود ببرن. د والی ویان زیاتوی چې پنخته کې څلور سیمه ایز خلک هم ټپیان شوي دي.
ښاغلی همدرد له مرکزی حکومت هم غوښتنه وکړه چې بلخ کې د روانو ناخوالو د ارزولو لپاره دی دغه ولایت ته پلاوی ولیږي. جاوید واک، شمشاد رادیو تلویزیون، مزار شریف. پاکستان پر خپل باور له لاسه ورکړی. پکتیا کې د جګړې مشري د افغان طالبانو پر ځای پاکستانی وسلوال او ملیشي کوي. د درې سوه درې تندر قل اردو چارواکي وایي پکتیا کې طالبان د پاکستانی چارواکو له غوښتنو سره سره نه دي توانېدلي چې یو شمېر سیمې ونیسي. طالبان بیا خپلو لیکو کې په چورلټ ډول د پاکستاني وسلوالو او ملیشو موجودیت ردی. پکتیا کې د امنیتی ځواکونو د همغږۍ مرکز مشر جنرال ولی ځاځی وایي پاکستان پر افغان طالبانو باور له لاسه ورکړی او اوس دلته د جګړې مشري د افغان طالبانو پر ځای پاکستانی وسلوالو او ملیشو ته سپارل شوې. ولی ځاځی وایي د روان کال له پیل سره طالبانو هڅه وکړه چې یو شمیر سیمو ته سقوط ورکړي، خو پر وینا یې چې ونه توانېدل او په بېلابېلو سیمو کې یې په پرله پسې ډول ماتې وخوړه. هغه ورته وظیفه ورکوي چې تاسو لاړ شئ یو محل یو ولسوالي یو ځای ونیسئ، ولې دوی د دې توانمندي نه لري چې هغه ځای ونیسي. نو په دې خاطر په هغه باندې بې اعتباره شوي دي. اوس د هغه په څنګ کې خپله پاکستاني طالبان او حتی ملیشه ورسره یو ځای راکوي، ورسئ حتی قومانده یې د هغه په لاس کې دی. پکتیا کې د ولسونو ستره ستونزه په لویو لارو کې د امنیت نشتوالی دی او خلک شکایت کوي چې ډیر کله د پټان ګردیز او زورمت پر لارو د وسلوالو له لوري ځورول کیږي. د والی ویان نقیب احمد اتل ډاډ ورکوي چې پر دغه لارو یې یو شمیر تازه امنیتي پوستې جوړې کړې او امنیت یې تر پخوا ډاډمن شوی دی. او د همدې پوستو په جوړېدو سره د هغې نه وروسته په دغه سیمه کې امنیت راغلی دی. د ولس خلکو همکاري کړې ده. اوس پوره داسې کومه پېښه نه ده رامنځته شوې، ځکه د پوستو ډېره ښه نتیجه ورکړې ده. طالب ویان ذبیح الله مجاهد بیا خپلو لیکو کې د پاکستانی وسلوالو او ملیشو موجودیت په چورلټ ډول ردوي او وایي چې جنګیالي ځواکمن دي او په هره سیمه د پراخو بریدونو توان لري. حکمت نیازای، شمشاد تلویزیون، پکتیا. په هلمند کې د څلور سوه ښځینه پولیسو له ډلې یوازې پنځه دیرشې حاضرې دي. کورنیو چارو وزارت دغه ولایت ته د څلور سوه ښځینه پولیسو تشکیل ورکړی، خو ولې یوازې پنځه دیرشې دنده ترسره کوي؟ لامل یې په دې رپورټ کې ګورو. په هلمند کې د نارینه پولیسو خیالي تشکیل لویه ننګونه بلل کېده، خو تازه د ښځینه پولیسو په لوی توپیر کموالی هم رابرسېره سو. د هلمند امنیه قمندان وایي د کورنیو چارو د وزارت دې ولایت ته د څلور سوه ښځینه پولیسو تشکیل ورکړی، خو یوازې پنځه دیرشې حاضرې دي. قمندان ژمنه وکړه چې نه یوازې د ښځینه پولیسو ستونزې به ور حل کړي، بلکې تشکیل به یې هم پوره کړي. بالفعل در قماندانی منیسی افسر ساتمن و سرواز جایی بسیگی میکنه. آتا پا تلاش داریم نظر پلانهایی بسیگی که وزارت امور داخله داره به تعداد 300 الی 400 نفر پولیسی که سمیه به ولایت هلمند داده شده، ما با تیر در سطح هلمند تکمیل کنیم. اساس سمیه که برای ما داده شده بعد ارتباط قبلا کار صورت میگرفت. با تاسف که بعضی نواقصاتی که فلان در قماندانی شما میبینیم این مسئله بقای سابقه است. د ښځینه پولیسو مشره وایي تر خپلې وسې یې هڅه کړې چې نورې خوندې هم د پولیسو لیکو ته وهڅوي، خو بیا هم په دې چارې نه ده بریالۍ سوې. ملالۍ ایوبي وایي د دوی د چارو پر وړاندې هم یو لړ ستونزې موجودې دي. ښځینه پولیسو ته دونه ضرورت شته لکه یو ښځینه ډاکټرې ته چې ضرورت یې. ښځه ښځه کتلی شي، نر ښځه نشي کتلی، کور ښځه کتلی شي، نر یې نشي کتلی. دا شې د خوا د معاش نخوا پر دوی باندې فشار پروت دی. خپل معاش اشا په سمه پرستۍ نشي ځینې اخلی، په جنجال او په غالمغال یې ځینې اخلی. ځان د خوښ په سر په سره کښې پر موږ باندې فشار دی. اخو اخترونه موږ تر وخت راکوي چې نه مو پرېږدم. موږ د طالبانو پروا نه لرو، دا زموږ ملت دی، زموږ خاوره ده، موږ یې باید خدمت وکړو. ښځینه پولیسو بیا ډاډ ورکوي چې په هر ډول حالاتو کې له خاورې دفاع ته چمتو دي. دوی وایي له یوې خوا هېوادنۍ مسؤلیت ادا کوي او له بلې خوا د خپلې کورنۍ اقتصادي ستونزې هم پوره کوي. چې نور عزیزان زړه پیدا کړي چې مختصي پولیس وظیفه اجرا کړي، وطن ته خدمت وکړي. مجبوریت مې نه درلودلو چې چاته درېدلی وم. د کور کرایه راپسې ده، ماشومان راپسې دي، مېړه مې بېکاره ده، نسو مې کړې وای، چاته درېدلی وای چې ما سره کومه.
لتیرو دوو کلونو راهیسې نګار او اسلامي بید و هغه ښځینه افسرانې وي چې لتیرو دوو کلونو راهیسې د هلمند په مرکز کې په جلا جلا غلچکي بریدونو کې ووژل سوې. سردار محمد سروري، شمشاد رادیو تلویزیون، هلمند. په کور دننه بې ځایه شوي مرستې غواړي، خو کډوالو وزارت بودیجه نه لري. د دغه وزارت چارواکي مني چې په کور دننه بې ځایه شوو سره سمې مرستې نه دي شوي، خو د ستونزې د حل لپاره د ځانګړې بودیجې غوښتنه کوي. په کور دننه بې ځایه شوې کورنۍ وایي ژوند یې له ګڼو ستونزو سره مخامخ دي. په افغانستان کې د تیرو څو لسیزو جګړو له امله په میلیونونو افغانان بهرنیو هیوادونو ته کډوال شول چې ډیری برخه یې پاکستان او ایران کې ژوند کوي. هلته دوی له ګڼو ستونزو سره مخ دي. آن وهل او ډبول کیږي، کورونه یې ویجاړیږي او د امتیاز په مقابل کې جګړو لپاره استول کیږي. خو سره له دغو بهر میشتو افغان کډوالو په هیواد دننه د جګړو او ناامنیو له امله هم شاوخوا یو میلیون افغانان بې کوره شوي دي. د کابل سید نور محمد شاه مینه یا کارتینو سیمې ته راغلي کورنۍ وایي چې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. لومړی مرستې ورسره نه کیږي، خو که وشي نو بیا یې ترې خاص خلک وړي. سفارشي واسطې په یو کیمپ کې فرض کړه 2500 کور مستحق سړی سروې کیږي نه، او چې بغیر مستحق بارني ځینې راځي د هغې ښه نوم ښه کارت ښه مواد رسیږي، او مستحق سړي ته چې دلته سوځېږي په ګرمۍ کې په یخنۍ کې په باد باران کې هغې ته څوک حق نه ورکوي. او د غریب چې دلته کوم کور سوځېږي، واړۍ سوځېږي، هغه ته نه رسیږي. سارا نه راځي، د سارا سړي ته رسیږي، د داخل سړي ته نه رسیږي. موږ سره په دې کیمپ کې داسې خلک کور نشته، زندگی نشته، حل مال نشته، او بار نه راشي او دغلته مواد واخلي، ماښام موټر ډکي او دغسې بار کې وځي، او دا د خپل د کیمپ خلک دغه شان ایران بیران ورته ګوري. د کډوالو چارو وزارت هم مني چې دغو کډوالو ته مرسته نه ده رسېدلې، خو وایي ځانګړي بودیجه نه لري. د کډوالو چارو وزارت سلاکار حفیظ میاخیل وویل د مرستو ترلاسه کولو لپاره یې هڅې پیل کړې دي. شاوخوا یو میلیونه کسان د جګړو، ناامنیو او طبیعي پیښو له امله بې ځایه شوي چې اکثره یې له ناامن ولایتونو څخه دي. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت په دې برخه کې یوازې د همغږۍ دنده لري او مشخصه بودیجه نه لري چې دوی سره مرستې وکړي. موږ له ملي او نړیوالو ادارو سره په ګډه کار کوو ترڅو دوی ته بشري خدمات وړاندې شي. د هر کال په تیریدو سره د نامنیو له امله په هیواد دننه د بې ځایه شویو کچه مخ پر وړېدو ده، خو له دغو بې ځایه شویو سره مرستې او د نړیوالو د پاملرنې کچه هم ټیټه شوې ده. د شنونکو په باور که دغو بې ځایه شویو خلکو سره مرستې ونه شي، کار او د ژوند اسانتیاوې ورته برابرې نه شي، نو ټولنیزې ستونزې او جرمونه به لا ډېر شي. اقتصادي خبرونه هم شته، خو تر ځنډ وروسته. له سوداګرۍ وزارت سره د ایصال ادغام وروسته صنعتکارانو له سوداګرۍ او صنایعو خونې د جلا کېدو غوښتنه کوي. صنعتکاران په سوداګرۍ خونه کې خپله اوسنۍ ونډه کمه بولي. سوداګرۍ خونه وایي د دې ادارې په جوړښت کې نیمایي صنعتکاران دي او ویشل به یې سوداګري زیانمنه کړي. د سوداګرۍ او صنایعو خونې د مدیر پلاوي په مشرۍ جنجالونه تر دې ورسېدل چې اوس د یادې ادارې د صنایعو خونه د جلا ادارې غوښتنه کوي. موده وړاندې د دې ادارې غړو وویل چې د اوسني پلاوي د ټاکلو موده پوره شوې او باید د مشرۍ لپاره نوې ټاکنې وشي. اوس چې د دوی ترمنځ خبرو پایله نه ده ورکړې، د ویشلو خبرې لومړی له شمشاد سره شریکې شوې. که د صنایع او د تجارت خونه مجازه شي، جلا شي، دا به د دواړو په ګټه یو. د دې لپاره چې صنعتکار ماتات هغه قانون په افغانستان کې چې دی، اسه چې په افغانستان کې مالیه، حقوق، شاروالۍ، ټیکس، دا هر څه دي، دا د هغې ته ژمن دی، دا هغه په حسابه کې په ځان باندې مني. اما تاجر یو د خالی د اجناسو راواردول افغانستان ته، یو په حسابه کې د ګمرک ټیکس دی چې ورکوي. تجارت او صنعت تاسو ته بهتره معلوم ده چې فرق سره لري، نو هغه د مستقل خپل کارونه شروع کړي. اوس مثلا زموږ خلک په دغه صنعتي فابریکې کې مثلا داس زغلی مثلا برق نسته، بل نسته، داس د دې لپاره یو جلا مستقل خپل ریاست ولري، نو دی به ژر تر ژره پورې د دې مشکل ته به د پای ټکی شول کیږي. څو میاشتې وړاندې د ولسمشر لخوا له سوداګرۍ او صنایعو وزارت سره د پانګې اچونې د ملاتړ ادارې د یو ځای کېدو پرېکړې هم ګڼې ناندرۍ راپورته کړې.
د سوداګری او صنایع خونی مرستیال خنجان الکوزه په دی باور دی ک دغه اداره وویشل شي سوداګری به لوی زیان وکړي. اوسنۍ رهبری په دې کې کوم اختلاف نه لري، تنها مشکل قانون دی او تصمیم د دولت دی چې هر رقم تصمیم نیسي. که جدا کوي هم موږ کوم مخالفت نه لرو، اما په دې باندې پویږو چې که په دغسې ورکوټي ملک چې جنگ دی جدا شي نو دا به بیا نور صنفونه به هم ځان جدا کوي. اوس چې د سوداګرۍ او صنایعو اداره ویشل کیږي، لومړی باید په قانون کې تعدیل راشي او له هغې وروسته یې ولسمشر توشیح کړي. صنعتکاران په دې اداره کې خپله ونډه کمرنګه بولي، خو خنجان الکوزه په دې اداره کې د کمې ونډې خبره ردوي. البته یو تعداد دوستان د صنایعو دا ادعا لري چې په مستقیم ډول هغه څوک چې په اتحادیه کې دي هغه په دې کې عضویت نه لري، حال دا چې دا اوس په یویشتو کسانو کې څوارلس کسان صنعتکاران دي. دا اوس چې یویش کسان انتخاب شوي دي په دې کې څوارلس کسان صنعتکاران دي. باور داده چې د ادارو ترمنځ شخصي جنجالونه د سیاسي ستونزو سربیره اقتصادي بې ثباتۍ لامل شوی چې دا کار د هیواد اقتصاد ته لوی زیان اړوي. دا نړۍ مهم خبرونه هم لري خو تر ځنډ وروسته. یا هم خره خلاص تاوس هم د نړۍ څو مهم خبرونه. شمالي کوریا نن په سمندر کې له اوبتل د بالستیک مسایل آزموینه وکړه. د سپیلي کوریا دفاع وزارت ویلي دغه آزموینه د شمالي کوریا په ختیځو سواحلو کې شوې ده. شمالي کوریا د بالستیک مسایل دغه آزموینه تر هغې وروسته کړې چې څو ورځې وړاندې امریکا د شمالي کوریا پر مشر بندیزونه ولګول. د سویلی کوریا دفاع وزارت ویلی شمالی کوریا نن دغه هیواد په ختیځو سواحلو کې په سمندر کې له اوبتل څخه بالستیک مزایل اسمویلی دي. شمالی کوریا تر هغې وروسته دغه مزایل اسمویلی چې څو ورځې وړاندې امریکا متحده ایالتونو له بشري حقونو د سرغړونې په تړاو د شمالی کوریا پر مشر کیم جونګ اون بندیزونه ولګول. شمالی کوریا د امریکا د دغو بندیزونو په غبرګون کې ویلي امریکا په دغو بندیزونو له شمالی کوریا سره د جګړې اعلان کړی دی. له دې سره جوخت امریکا متحده ایالتونو او سویلی کوریا تیر ورځ پریکړه وکړه چې د احتمالي ګواښونو پر وړاندې به د مزایلو ضد پرمختللی دفاعي سیستم ځای پر ځای کوي. که څه هم تر دې دمه معلومه نه ده چې دغه دفاعي سیستم به په کوم ځای کې ځای پر ځای شي، خو چین هم د دغه سیستم پر وړاندې غبرګون ښودلی او زیاته کړې ده چې د یاد سیستم ځای پر ځای کول به د سیمې او بې ثباتۍ لامل شي. شمالي کوریا تر دې وړاندې هم د بالستیک مزایلو آزموینې کړې وې چې امریکا او نړیوالې ټولنې له امله پر دغه هیواد سخت بندیزونه لګولي دي. په تیرو دوو کلونو کې پر انټرنیټ د داعش نفوذ په بېسارې ډول کم شوی دی. د امریکا متحده ایالتونو د تازه څیړنو له مخې په دغه موده کې د داعش په انټرنیټي فعالیتونو کې 15% کموالی راغلی دی. په ورته وخت کې د امنیتي چارو کارپوهان وایي که په ټولنیزو رسنیو کې د داعش ډلې اکاونټونه بند شي نو په نړۍ کې به د دغې ډلې په ملاتړ د پیغامونو خپرېدل هم کم شي. داعش ډلې په دې وروستیو کې په عراق او سوریا کې له سختو ماتو سره مخامخ شوي او ډیر نیول شوي سیمې له لاسه ورکړي دي. د سپورت له نړۍ مهم خبره و، خو تر ځنډ وروسته. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله به سبا 2 بجې د ایرلند په وړاندې د 5 ورځنیو سیالیو لړۍ پیل کړي. د کرکټ ملي لوبډله چې د 2010 کال راهیسې د کرکټ د نړیوالې شورا لخوا د ایرلند سره په درجه برابر ګڼل شوې، تر اوسه په خپلو کې څلور نړیوالې ورځنۍ سیالۍ کړي. په ترسره شوو څلورو سیالیو کې افغان کرکټ لوبډله یوازې د یوې لوبې او ایرلند لوبډله د 3 لوبو په ګټلو توانېدلې. د دواړو هیوادونو ترمنځ دغه سیالۍ به سبا د ایرلند په بلفاسټ ښار کې کیږي چې یوازې د شمشاد تلویزیونی په ژوندۍ او قانوني بڼه خپروي. افغانستان تر دا مهاله 2 شپېته او ایرلند لوبډلې 101 نړیواله لوبه کړي. د کرکټ ملي لوبډلې په ټولو لوبو کې 3 لوبې د فل ممبرشپ هیوادونو سره کړي چې د 9 په ګټلو بریالی شوي.
د ایرلند لوبډله بیا په 250 نړیوالو لوبو کې د لومړۍ درجه لرونکو هیوادونو سره مخ شوي چې دا ټول لوبو په ګټلو توانېدلې. په فرانسه کې بلجیمی لوبغاړي وان اویرمټ د سایکل ځغلونې د اوږد واټن لومړی مقام خپل کړ. د فرانسې څخه لیدنه تر نامه لاندې د سایکل ځغلونې په دغه لوبو کې وان اویرمټ 3415 کیلومتر واټن په 4.5 ساعتونو 9 دقیقو او 4.3 ثانیو کې طی کړ. برطانوي یزید د 15 دقیقو او 50 ثانیو په توپیر د واټن په طی کولو دویم مقام خپل کړ. دریم مقام بیا کوربه لوبغاړي الفیلیپ ترلاسه کړ چې ټاکلې واټنې د سر له لوبغاړي اویرمټ څخه 15 دقیقې او 50 ثانیې وروسته طی کړ. دا نن شپې خبري ټولګه همدومره وه. له ملتیا مو مننه. تر بیا خوشبخت.